السلام علیکم ورحمت الله. شیخ صاحب خی تا کړه جوړ یو وخت یاد خره ملګری ر خریف په خی جې خېتیږي شیخ سیر یو مسول خدای چې دا تهجد من صحیح قرآن و حدیث کې چورا کوتا سو بیتری چورا کوتا دی یعنی لکه سړی ته موقعی بیا سنت طریقه چورا کوتا سنت چوسو بیتری کنه چورا کوتا څوک دوله سونه یې څوک سورله سونه یې کنه څوک یو وتونه یې هو صحیح کول د قرآن و حدیث کم یوري چې چورا کوتا ری قرآن و حدیث باندې چوسو بیت نور خواله کاوس مثال وخت ضرورت کې سړی نو وخت شي چې دوه کوتان کړی شي څلورن کړی شي کنه خو لکه بیا سړی سره موقعی نو چورا کوتا ری صحیح سنت قرآن و حدیث نه ثابت چورا کوتا ری. جزاکم الله. ډېره مننه وروره او تاسو څومره وروره چې میسج کوئ نو د لږ مختصر چې وکئ زموږ د پروګرام دا ټایم ډېر زیات مختصر دی نو ستاسو هغه جواب به بیا موږ په هغه تفصیلي درکړو نو که تاسو پوښتنه اوږده وکړئ نو بیا به ستاسو هغه جواب ډېر شارټ کټ نو تاسو پرې صحیح دغه نه شئ دا مطلب پوه نه شئ. جی شیخ صاحب نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې صلاة اللیل مثنى مثنى د شپې لمونځ چې دی هغه دوه رکعاته دی دوه رکعاته کوه چې څومره الله رب العزت ستا په نصیب کې لیکلي وي. نبی صلی الله علیه وسلم د دې تحدید نه دی کړی. نو په دې وجه علما چې دی په دې کې بیا مختلف دي. بعضې علما چې دی 100 یادوي بعضې علما چې دی 10 یادوي 6 یادوي دې نه هم زیات یادوي بعضې علما خو لیکن نبی صلی الله علیه وسلم د دې تحدید نه دی کړی. اما دا دی چې یاره نبی صلی الله علیه وسلم خپل عمل چې دی هغه 8 رکعاته و. نبی صلی الله علیه وسلم عایشه رضی الله عنها فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم به نه په رمضان کې نه په غیر رمضان کې دا 2 رکعات نه به نبی صلی الله علیه وسلم زیات نه کو. یعنی دا د نبی صلی الله علیه وسلم عمل وګوره نبی صلی الله علیه وسلم په ټوله زندګۍ کې ټول منځونه چې دی هغه په کور کې کړي دي. عایشه رضی الله عنها د هغې نه زیاته خبره ده ځکه چې ټول منځونه چې دی په کور کې د تهجد منځونه او تراویح چې موږ ورته وایو یا صلاة اللیل دا چې دی نبی صلی الله علیه وسلم ټول په کور کې کړي ټول عمر صرف 3 ورځې نبی صلی الله علیه وسلم په جماعت کې کړي صرف 3 ورځې په خپل عمر کې نور چې دی ټول په کور کې. نو عایشه رضی الله عنها د هر چا نه زیات خبر ده چې نبی صلی الله علیه وسلم به څنګه تهجد کوو. نو عایشه رضی الله عنها فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم به نه په رمضان کې نه په غیر رمضان کې دا 2 رکعاتو نه زیات به نه کول. همدغه رنګه ابن عباس رضی الله عنه هم دغه خبره کوي. ابن عباس رضی الله عنه د نبی صلی الله علیه وسلم د تره زوی دی او د نبی صلی الله علیه وسلم په کور کې هغه چې دی غټ شوی دی. نو د هغې د حال نه چې دی د ابن عباس رضی الله عنه د عایشې رضی الله عنها د نصیحت چې دی څوک خبردار کیدی شي. نو که څوک 8 رکعاته کوي خو د نبی صلی الله علیه وسلم فعل دی خو لیکن که چا زیات وکړه نو کولی شي چې څومره هغه کولی شي خو لیکن دې شي ته انتباه پکار ده چې هغه په سکون سره وکړي په آرام سره وکړي رکوع و سجده د قرآن تلاوت هغې ته چې خپل حق ورکړي داسې نه چې یاره په جلدی کې لکه یو شي نه چې سړی ځان خلاصوي په آرام سره په سکون سره که هر څومره رکعاته یې وکړه انشاءالله العزیز جایز دي. نبی صلی الله علیه وسلم دا فرمایي چې 2 رکعاته کوه کله چې ته ویرېدې چې اوس را باندې سهار کېږي نو په بیا ویتر وکړه. جی مننه شیخ صاحب. یعنې مین شی سکون دی. شیخ صاحب دې باره کې یو واقعه ماته یاد راغله زه یې راته نه معلوم چې کوم ځای دی خو دا کسان په خپل منځ کې اختلاف کې شو چې چا ویل چې 100 رکعاته کوو چا ویل چې 8 رکعاته کوو. نو امام ویل چې ټینشن مالي تاسو دواړه زه راضي کوم اوس تاسو دواړه داسې کار کوم چې تاسو دواړه به خوشحاله. نو امام چې کله شروع وکړه نو ډېر په سکون یې مونځ وکړو ډېر په احتیاط ډېر چې کوم دی سبحان الله العالم کې ښه ډېر وویل قرآن کې ووایه. نو کله چې 8 رکعاته 8 رکعاته وکړو نو بس کسان یې تپوس وکړو نو هغوی چېرته به دې به اکتفا وکړو. نو موږ ځکه 100 رکعاتو طرف ته ډېر زیات منډې وهو چې هغه وایي په دې ټایم زر لګي او زر کېږي. نو خوږو کتونکو دا مونځ د الله سره خبرې دي او څوک چې د یو انسان سره هم خبرې کوي او هغه په الفاظ صحیح نه استعمالوي لهجه یې ټیک نه وي نو هغه سړی دا وایي دا بل سړی دا ډېر بېتمیزه سړی دی. د الله سره موږ خبرې کوو او موږ په دغه انداز کې نو دا د دې نه ځان ساتل پکار دي. مخکې کار څه شوي اوس چې کومه نو دین رڼا شو موږ له پکار دي چې د دین نه ځان خبر کړو. موږ ځکه دا پروګرام هم شروع کړی دی لپاره چې تاسو داسې مسلې بیان کړو او ماشاءالله داسې مسلې او داسې ښې مسلې پکې راځي تاسو ته هم خبرېږئ او ستاسو په وجه باندې الله تعالی نور خلک هم خبروي.